عمر می تیریږي په ارمان د مدینه، هر وخت را ته یادېږي خوب جانان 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 د مدینه، خوب جانان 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 د مدینه. ټول عمر می د ژوند لار زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوي. جانان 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 د مدینه، ارمان چې زه بلبل وای د ګلشن د یار د کلی، مدام مې کړی سیلونه د چمن د یار د کلی. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خبرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع بیا هم د یو مسلمان ځانګړتیاوي. درنو اوریدونکو، د یو مسلمان په ځانګړې توګه د یو دعوتګر او یو مبلغ اتمه ځانګړتیا دا ده چې هغه به تل د خپل ځان او نورو د روزنې په هڅه کې وي. هم به ځان روزي او هم به د نورو د روزنې په هڅه کې وي، د نورو په روزنه کې به هڅان وي. مسلمان دعوتګر، مسلمان مبلغ، مسلمان بلونکی دائما او په مستمر ډول سره خپل ځان ته پاملرنه کوي تر څو یې د یو روزنیز پروګرام مطابق منظم او په داسې ډول روزنه وکړي چې د ژوند ټول اړخونه پکې رعایت شوي وي. مسلمان مبلغ د خپل ځان د روزنې په هڅه کې وي، نه یې د ژوند اوږدوالی او نه بوختیاوې د هیرې لامل ګرځي او نه یو اړخ په بل غالب کیږي. په دې سره شخصیت برابریږي او په عین حال کې د خپل معنوي فیض څخه څه برخه په نورو راوروي. اګرچه په دې وروستیو کلونو کې یو څه کتابونه په دې ډګر کې صادر شوي د اسلامي روزنې د نښانو، مخو او وسایلو په اړه بحث کوي، دا په خپله یوه مثبته څرګندونه ده. خو بیا هم په دې اړه مختلف نظرونه شته چې د دې کتابونو صادرېدلو له متفاوتو نظریاتو سره دا قضیه روښانه کوي او مختلف اړخونه واضح کوي. مخکې له دېنه چې د اسلامي خوځښت روزنیز پروګرامونه د څېړنې او مناقشې لاندې ونیسو، لازمه ده چې د مسلمانانو د قضیه په اړه یو لنډ فکر وکړو تر څو پوه شو چې موږ چیرته یو او په کوم ځای کې باید ودرېږو. ځکه ذاتي پیژندنه باید د پلان جوړولو نه وړاندې وي، او د ناروغي پیژندنه باید د دارو له تعین نه مخکې وي. نو څنګه کولی شو چې مناسب روزنیز منهجونه مقرر کړو مخکې له دې نه چې خپاره مرضونه مو لا نه دي تشخیص کړي؟ همدا منهجونه او طریقې دي چې مسلمان فرد چمتو کوي او د دې اهلی جوړوي چې د اسلامي امت ناروغیانې په مختلفو پړاوونو کې په خپله معالجه کړي. نو د هر څه نه وړاندې باید دا پوښتنه مطرح شي چې نن ورځ د مسلمانانو قضیې کمې دي. اسلامي نړۍ نن په داسې پړاو کې ژوند کوي چې د بېوزنۍ پړاو ورته ویلی شو. سره د دېنه چې جغرافیایي پراختیا، بېشمېره ثروتونه او د ټولو نه غوره ستراتیژیک موقعیتونه هم په لاس کې لري،
اوسیدونکي یې د څلورمې برخې د نړۍ نه زیات نفوس هم تشکیلوي، پرته د ځینې ځمکو نه لکه فلسطین چې اوس هم تر اشغال لاندې پروت دی. نورې اکثره اسلامي ځمکې په ظاهره توګه له سیاسي آزادي نه برخمنې دي او په ملل متحد کې چوکۍ نیولې ده، خو د دې سره سره بیا هم په مختلفو ډګرونو کې د پردیو تر تاثیر لاندې شپې سبا کوي او د پردیو د غلامي او د مریتوب کړۍ په خپلو غوږونو او غاړو کې اچولی دي. تبشیری لخکرې یعنی د عیسویت لور ته مبلغین د اسلامي ځمکو په طول او عرض کې موجودې دي او د کار بنسټ یې هماغه قاعده ده چې د مبشرینو مشر په قدس کې جوړې شوې نړیوالې تبشیری کنفرانس کې اعلان کړه او وی ویل له ما نه دا پوښتنه مه کوئ چې څومره مسلمانان د عیسویان کړل، بلکې دا پوښتنه رانه وکړئ چې نن څومره مسلمانان د اسلام پر ضد کار کوي. هر کال په میلیاردونو ډالر دې لښکرو ته چې د اسلام پر ضد یو او بل وخت کار کوي ورکول کیږي، او کله ناکله د مسلمانانو پر ضد حرکتونه په کار اچوي او هیڅ فرصت نه ورکوي تر څو په اسلامي هیوادونو کې امنیت او سوکالی رامنځته شي او یا پرمختګ وکړي. هم د اسلام پر ضد کار کوي او هم د اسلام د مقدس دین د دې مستقیمې لارې نه خلک د هلاکت او بربادی لارو ته دعوت کوي چې هغه عیسویت او یهودیت دی. حتی زما په شان یو عالم او یو دعوتګر راپورته کیږي د الله دین بیانوي، خلق راوي خوي د کفر او د عیسویانو د یهودیانو د شومو اهدافو نه خبروي، د همدغو ظالمانو لخوا په دغه دعوتګر باندې یو نوم ایښودل کیږي او دوی محاکمه کوي او بندیخانه ته اچي. نو کله چې تبشیر یا عیسویت ته تبلیغ د صلیبي استعمار د مهمو ستنو څخه حسابیږي، د استعمار وجود او د عقیدو خپرولې تنظیموي، د تعلیم او روزنې نظام د دوی په ټولو پړاوونو کې د مهمو وسایلو څخه دی چې صلیبي مبشرین اکثره پرې باور کوي او ډېرې بریاوې له همدې لارې نه لاسته راوړي. دوی د معهدونو پوهنتونونو له لارو نه د اسلامي شخصیت په مسخه کولو کې دومره بریاوې لاسته راوړي چې نظامي قوت یې د لاسته راوړلو نه عاجز و. دا اوس همدغه ظالمان په ځینې پوهنتونونو کې دومره کار کړی چې هلته یو بیدینه محصل پیدا کیږي محمد رسول الله ته سپکاوی کوي، او یو بیدینه پیدا کیږي قرآن ته سپکاوی کوي، د محمد رسول الله دین ته سپکاوی کوي. دا هغه خبرې دي چې د افغانستان ملت ته لکه د لمر غوندې څرګندې دي. حاجت نشته چې څوک وایي زه منم یا نه منم. په تبشیر پسې استشراق صحنې ته راغی تر څو ثقافتي او فرهنګي تشه په هر ډګر کې ډکه کړي. د همدې فرهنګي مسخې تر سوري لاندې داسې اسلام ضد افکار خپاره کړل چې په نتیجه کې پاتې اسلامي ارزښتونه هم له منځه یوړل او ځای غربي سیکولارستي افکارو ونیو. د هغه افکارو چې زمونږ معهدونو پوهنتونونو روزنیزو مرکزونو او زمونږ رسنیو یې خپرول په غاړه واخیستل او دومره پرمختګ یې ورکه چې اسلام ناآشنا وګرځېد او له لاسونو وغورځېد. ان خبره دې ته راورسېده چې ډېر پوپو خلک په دې شرمېږي چې اسلام ته منسوب شي. دا کار مخکې کمونستانو کوه، خلک یې کمونستیت ته او الحاد ته رابلل، او دا کار اوس تبشیریانو شروع کړی یعنی هغه کسان چې خلق عیسویت ته بلي. د دې فکر شکست پایلې هماغه ډول شوې لکه څنګه چې غاصبو او استعمارګرو ځواکونو غوښتل، او مسلمانان چې یو امت و یو پر بل باندې پرته له تقوا او صالح عمل نه هیڅ برتري نه درلوده، اوس د اسلام د راتګ نه د مخکینیو فرهنګي میراثونو په لټه کې دی او هر چا د جاهلیت د دورې په آثارو پسې ځان اچولی. ان تر دې چې کوم قومونه دا ډول میراث نه لري د هغوی لپاره یې له ځان نه میراث او تاریخ جوړ که تر څو هر قوم په خپل قومي میراثونو افتخار وکړي او نور ورته را دعوت کړي. او خبره دې ته راورسېده چې دا کوچني دولتونه
د اسلام نړیوال فکر او تصور د خپل جغرافیوي ملی او قومي وجود او کیان لپاره خطر ګڼي. د دې انحرافي افکارو په سوري کې اسلامي خلافت راوغورځېده او هیوادونه یې په کوچنیو متخاصمو او متحاربو دولتونو باندې وویشل. هر یو دولت د بل پر ضد جګړه وکړه، هر یو هڅه وکړه چې په یو ستر ځواک بدل شي. طبعی خبره ده چې دا ضعیف او محکوم دولتونه په قدرت او توان کې نه لري ترڅو سیاسي یا اقتصادي او یا علمي نهضت رامنځته کړي، او که احیانا د دې ډول تحرکاتو په فکر کې شي، نړیوال استکباري قوتونه ورته په سیاسي، فکري، سرحدي او منطقوي اوزاو کې ستونزې رامنځته کوي ترڅو بیرته د وحشت او پیروي دور ته مخ ور وګرځوي، څنګه چې د مسلمانانو ملیات او قومي فکر ټوټه ټوټه کړای. همدا ډول د مسلمانانو مذهبي او فکري اختلافات هم مختلفو ډلو او ادیانو ته ویشلي، یو پر بل د کفر فتوا ورکوي. نو د مسلمان دعوتګر او د اسلام مبلغ دا دنده او وظیفه ده چې اول به ځان روزي، بیا به د نورو د روزنو په هڅه کې کیږي ترڅو د دې استعمارګرو د شومو اهدافو او اغرازو نه مسلمانان خبر کړي، چې دا مسلمانان د دې مستکبرونو او استعمارګرو د فریب او د هلاکت په جال کې پرې نوزي. د حاکمانو او د حکمرانانو نه خو خبره تللې ده، هغوی خو د همدغو استعمارګرو د غلامي کړۍ په خپلو غوږونو او غاړو کې اچولی دي. عالمه، خطیبه، امامه، مبلغه او بلونکیه دا دنده او وظیفه ستا ده چې ځان به روزي او د نورو د روزنې په هڅه کې به کیږي ترڅو مسلمانان د دوی د فریب او د حلاکت د جال نه راوباسي او د اسلام د مقدس دین د شعائرو او د اسلامي ارزښتونو هغه با خبر کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور بم واورو خود یوې دمې نه وروسته. امام الانبیاء ماهی کعبان د مدینی هر وخت را تیادیگی خوب جانان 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 د مدینی خوب جانان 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 د مدینی طول عمر می تیریگی پا ارمان د مدینی هر وخت را تیادیگی خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه ارمان چیز بلبل وای د گلشن د یار د کلی مدام نکړسلو ناد چمن د یار د کلی. درنو اوریدونکو بیا هم زمن سلامونه اومنی. د اسلامی شریعت زای د غرب جوړو کړو سیکولارستی قوانینو اونیو، کچیرې د دې هیوادونو په اساسي قوانینو کې تاسو وینئ چې د دې دولت دین اسلام دی یا اسلامی شریعت یوازینی مصدر د قانون دی، دا ټول د خلکو په سترګو کې خاورې اچول دي، هیڅ علمی ارزښت نه لري، فقط څه نصوص دي تر څو په اساسي قوانین ښایسته وي، نور عمل پرې نشته. سیکولر بی دین ټولنیز روابط زمنګ ټولنیز ژوند ته ور داخل شول، او د خزی د ازادي تر نامه لاندې نغمی او حال دا چې د دوی اساسی هدف ترې د کورنۍ ورانول او د اسلامی ټولنې بنسټ لمنځ نه وړل دي. په اقتصادي اړخ کې سودی بانکونه لکه نړیوال بانک زمنګ په اقتصاد باندې حاکم دی، په نتیجه کې زمنګ ټول شتمنۍ ضایع شوي او طبیعي منابع په اکثرو سیمو کې زمنګ د بدبختی او مصیبت په اسبابو بدل شول. دا د مسلمانانو د نن ورځې وضعیتونه دي. د اسلامي امت شخصیت مسحک او د مسلمانانو شخصیت په یو داسې بې ارزښته شي بدل که چې ډیر مشکل سره کولی شو چې اسلامی امت ته منسوب کو، هغه امت ته چې تر لې سلوړي او باعزته ژوند کړی. که اسلامی خوځښتونه غواړي چې د دې امت وحدت او اصالت بیرته راوګرځوي، شخصیت یې بیرته د اسلام پر اساس او د اسلامی ارزښتونو پر اساس جوړ کړي، دا په داسې حال کې
چې دوی د دې کار لپاره روزنیز پروګرامونه جوړوي. باید دا ټولې ناروغیانې چې د اسلامي امت بدن ته رسیدلی په پام کې ونیسي، او که دې هدف ته د رسیدلو لپاره روزنیز پروګرامونه نیمګړي یا جزئي و، د یوې برخې علاج کوي د بلې نه کوي، په هیڅ صورت به د یو داسې مکمل اسلامي شخصیت په جوړولو کې بریالی نشي چې وکولی شي د اسلامي ژوند په بیا رغونه کې خپل رول ادا کړي. نن مرکزونه موجود دي د دې لپاره چې خلک د اسلام د مستقیمې لارې نه منحرف کړي، عیسویت ته دعوت کړي. نو تعلیم، مبلغ او دعوتګر چې د اسلام مرکز نه جوړوي، اسلامي مرکز نه جوړوي، خلک د اسلام مقدس دین نه نه خبروي، د الله په حضور کې به بیا څه ځواب وایي؟ الله به درنه پوښتنه کوي چې هلته په اسلامي ټولنه کې تبشیریان راغلی ول، خلق عیسویت ته دعوتول، ته چې د اسلام مبلغ او دعوتګر وي، تا څه کړي د اسلام مقدس دي څومره د خلکو تر غوږونو رسول؟ حاکمانو نه خو ګیله نشته که یو عالم د الله دین بیانوي، د دوی په ژبه باندې هغه مجرم دی، د هغه په لاس او پښو کې هتکړۍ او زنځیرونه غورځېږي، محبس تیلیږي. اما هلته چې د عیسویت مرکزونه دي، خلک د اسلام د دین نه منحرف کوي، د هلاکت او د بربادۍ کندې ته غورځوي، د دیو سترګې لنډې، غوږونه کاڼه او د ظالمانو جبې ګونګۍ دي چې د همداسې فساد او د کفر مخه ونیسي. نو پر همدې اساس کم کسان چې په اسلامي امت کې د بدلون د راوستلو په هڅه کې دي، باید د مسلمانانو اوسنۍ اوضاع د واقعیت په سترګه په دقیقه او ژوره توګه مطالعه کړي او ټول مسائل معلوم کړي. که داسې دقیق فهم ونه لري، نو اصلا دی په خپل ځان کې په تغییر راوستلو کې عاجز دی، نو نشي کولای چې په ټولنه کې بیا بدلون راولي. اسلامي روزنه باید د مسلمان اصالت او عزت بیا راژوندی کړي، چې د هغې څو اسباب دي. اول، پوهه، معرفت او فکری عقلی طاقت لوړول. دویم، سیاسی درایت، اقتصادی او ټولنیز رغونه. دریم، د روحی، ایمانی او اخلاقی اړخ جوړول. څلورم، قوت لاسته راوړل له ټولو وسایلو سره. او پرته له دې بشپړ حرکت نه به دغه روزنیز پروګرامونه د سطحي درملنې نه بل څه نه وي. د ژوند د برخو نه به یوه برخه جوړوي او نور به بې معنا او بې مفهومه پرېږدي. پر همدې اساس من په پوره تاکید سره وایو چې څوک د امت د اصلاح د کار لپاره مټې رانغاړي، باید دغه ډول بشپړه روزنه په پا پام کې ولري او ورته باید پابند اوسي. نو په لنډه توګه داسې ویلی شو چې ښه اغیزمن او فعال کار هغه دی چې له زمانې سره یو ډول روان وي او د امت او ضا په پام کې ونیسي، د امت ستونزو او ناروغیو درملنه وکړي، او مسلمان داسې وروزي چې بشپړ شخصیت ولري او د زمانې او وخت سره برابر وي. اما موږ په فقهي اختلافاتو کې خپل ترمنځ غورځېدلي یو، یو په بل باندې نومونه ږدو. هغه تبشیریان چې نن خلک د اسلام د دین نه منحرف کړل، عیسویت ته دعوت کړل، د هغو په مقابل کې نه درېږو او نه دومره جرأت لرو. پرېږده چې خپل منځ کې ونښلو هغوی چې هر څه کوي کوي دی، نه ورونو، نه علماو، نه استادانو. دا خپل منځي اختلاف شاته وغورځوئ، راشی هغه لوی بار او لوی مسئولیت چې د یو عالم او د یو مبلغ په صفت الله ستاسې په اوږو ایښی، هغه ادا کړئ. او که دا خپل منځي اختلافات وي، همداسې به استعمارګر ځواکونه په موږ باندې کامیابه او موږ به ناکامه وو. نه، د یووالي، اتحاد او اتفاق او د مینې لاس یو بل ته ورکړئ، تر څو د دې ظالمانو او د دوی لاسپوڅو خولې د خاورو نه ډکې کړئ، چې الله رب العزت عزت درکړي او خپل مسؤلیت ادا کړئ. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب مدینه. طول عمر می تیری گپ ارمان د مدینه، هر وا
وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه امید د دیدن لرم او هم د شفاعت د زړه کوکی می اوسی همیشه او هر سات د زړه کوکی می اوسی همیشه او هر سات مل ما دلا مکان په الا ګران د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه ټول عمر می تیریږي په ارمان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه پټول مور سلام کې بهتر امو تبر دے جانان میں اباسی دستر گو تور د زړګي سر دے جانان میں اباسی دستر گو تور د زړګي سر دے امام الانبیاء ماہی کا باند مدینی ہر وقت را تا یادیږي خوب جانان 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 د مدینی ارمان چیز بلبل وای د گلشن د یار د کلی مدام می کړی سیلونه د چمن د یار د کلی مدام می کړی سیلونه د چمن د یار د کلی پزړ میرا وریږي گلستان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه ټول عمر می تیریږي په ارمان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه پزړ کې می اوسېږي همیشه را ته یادیږي په خوب هم کوي کا مدینه را ته یادیږي په خوب هم کوي کا مدینه را ته یادیږي دارنګ داسې تور کړلو هجران د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه ټول عمر می تیریږي په ارمان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه حبیب د مخلوقات د خالق پروردگار دی د خپل امت غم خوار دی او د خوږو زړو قرار دی د خپل امت غم خوار دی او د خوږو زړو قرار دی آقا خیر الرسول شاهی خوبان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه ټول عمر می تیریږي په ارمان د مدینه هر وخت را ته یادیږي خوب جانان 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 د مدینه خوب جانان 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 د مدینه